د ننګرهار د طب پوهنځي له بنسټګرو استادانو پوهان محمد ناصر شینواری چې په جلا وطنۍ یې پنځه کم نیمه پیړۍ اوړي و اوس د امریکا په انډیانا ایالت کې ژوند کوي. هغه په 1928 میلادي کال کې د داود خان د صدارت په وخت د کابل د طب پوهنځی خلاص کړ او د قوای مرکز په نظامی روغتون کې د لومړي بریدمن په رتبه د ډاکټر په حیث مقرر شو. له دې یو کال وروسته د ننګرهار د طب پوهنځي د بنسټ ډبره کېښودل شوه او دی پکې استاد شو. هغه ورته چې هر ځای کې د هر څوک کې زه فوق العاده امر در کوم، اما هغه ته معرفي کړه. هغه ورته ولو که عسکر مې او داود خان ورته چې هو نظر په هغه باندې زه د عسکري نه ملکي باندې دغه کړم، د وزیرانو د مجلس په اساس باندې نو د ننګرهار د فاکولتي چې شروع فاکولتي طب وه اولین استادې په اصطلاح باندې زه یو څلور کسه نور هم وم چې یو ورځ زموږ قدرې بهاو، نو پس هغه نه موږ شروع کړله. خو له 19 کاله استادۍ وروسته په وطن کې حالات اړې ګړې شو، نو د پوهان شینواری خبره چې خپل مرګ یې په خپلو سترګو لیدو، ځکه نو هند ته لاړ، بیا پاکستان او څو کاله وروسته په امریکا کې د نورو زده کړو موقع وموندله. د تیری نږدې نمایي پیړۍ راهیسې په افغانستان کې د مسلسلو جګړو له امله ګڼ داسې علمي قدرونه د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې وشیندل شول او ګڼ هغه بیرته وطن ته ستانه نه شول، خو دا سلسله لا هم نه ده ودرېدلې او له افغانستانه د علمي قدرونو فرار لا هم روان دی. په 8 دسمبر 1990 کې څه وخت چې روسان اول راغلل او افغانستان یې دغه کړ، حافظ الامین په هغه ورسېد په همدې سبۍ ما بدون د چې خپل کور کې ویم یا چاته ویم شون په دې نظام کې زما درې عسکري صاحبمن صاحبانو ماما زامن تره زامن دوی ونیوه او مړې کړلو، نو زه د لکه څوک چې د کړکۍ نه خیز کوي همداسې په بانه د تداوي ذهن ته راغلم. پوهان شینواری په افغانستان کې د استادۍ په وخت د سینې او نری رنځ د ناروغیو په اړه کتاب هم ولیکو او له هماغه وخته د طب په پوهنځیو کې تدریسیږي او هر شپږ کاله وروسته په خپل شخصي لګښت له نوو زیاتونو سره بیا بیا چاپوي. هغه افغانستان کې د نجونو زده کړو په بندېدو دومره خواشینی دی چې وایي د زړه په رنځ یې اخته کړی. ما په نظر باندې زه دومره ځورېږم چې یو کور کې چې ښځه تعلیم یافته نه وي د هغه عیل به څنګه تعلیم یافته شي، او بل دغه فاکولته چې جوړه شوې چې موږ غوښته چې زموږ حیا زموږ دغه د نور مملکتونو نه زموږ مریضان منی شي، اما اوس یو ولادت چې څوک کوي، یو څوک چې ښځه نه وي مکتب نه وي څه رقم هغه دولت ته موږ دولت ویلی شو، نو زه دومره ځورېږم چې خدای شاهد دی بدون مبالغه نه چې زما د قلبي تکلیف سبب هم همدا شوی. پوهان شینواری د دیرشو کلونو لپاره د انډیانا په پوهنتون کې پروفیسر او 8 کاله کېږي چې تقاعد شوی دی. وایي د افغانستان بدو حالاتو ته ځورېږي. هغه وطن چې دوی یې په ځوانۍ کې د آبادۍ خیال کاوه مګر عمر خوړلی شو او وطن یې سمی ونه خوړ. ذبیح الله غازی، اشنا تلویزیون.